د هغه پورې چم لذي او راځي ځان په چا وجني لیونی د غم لذي او راځي څومره ساده دی هغه پورې چم لذي او راځي ځان په چا وجني لیونی د غم لذي او راځي او هسې په طمع او تیاره کې ساتلی غریب په دروغجن ملا اوښتی دم لذي او راځي بسم الله الرحمن الرحیم. زه دلته راغلو مېلمنو مشرانو کشرانو شاعرانو ادیبانو مینوالو ته په خیر راغلی وایم او د صافي پښتو ادبي ټولنې ټولو ملګرو شکریا ادا کوم چې داسې ښایسته پروګرام یې راجوړ کړو او دوی پکې خاص کر موږ له بلنه راکړم یو جهان مننه. یو څو شعرونه به درته ووایم چې لالچ مې نه په لالچ مې د یو چا ورکړه دا چې مې نه پېژندل قرض مې سودا ورکړه. لالچ مې نو په لالچ مې د یو چا ورکړه دا چې مې نه پېژندل قرض مې سودا ورکړه. ورځ په قیامت به د ګریوان نیسي د وخت حاکمه ورځ په قیامت به د ګریوان نیسي د وخت حاکمه د یو بېوسه مور په غېږ کې بچي ساه ورکړه. ورځ په قیامت به د ګریوان نیسي د وخت حاکمه د یو بېوسه مور په غېږ کې بچي ساه ورکړه. او په بې وفا مینېدې زړګیه څه دې وکړه په بې وفا مینېدې زړګیه څه دې وکړه دومره دې وکړله چې ځان له مې سزا ورکړه. مننه دې یو شعر دی چې مونږ ته چل جوړ دی پښتنو چې مخنیوی ونه شي. مونږ ته چل جوړ دی پښتنو چې مخنیوی ونه شي نقشه یې ګډه وډه بیا د پښتونخوا ورکړه. مننه مونږ ته چل دی پښتنو چې مخنیوی ونه شي نقشه یې ګډه وډه بیا د پښتونخوا ورکړه. او خدایه ثواب یې زما مور او پلار ته ورسوي. یا بل صاحب خدایه ثواب یې زما مور او پلار ته ورسوي د دې خیرات او صدقې کمه چې ما ورکړه. او څه شعرونه نور چې وایي داسې هر وخت زه راځه سعیده او د مینې لوبه ده توده سعیده. داسې هر وخت زه راځه سعیده د مینې لوبه ده توده سعیده. او مور یې پرده خو هوا وړي او راوړي د کور د پاره دروازه سعیده. پرده خو هوا وړي او راوړي د کور د پاره دروازه سعیده. او په بل وطن لسو ته زړه ښه نه کړي چې په خپل کلي وي یوه سعیده. او د غزل شعر به درته ووایم چې یا خو بل راوله او یا هغه کیسه پیدا کا. یا خو بل راوله او یا هغه کیسه پیدا کا. خدایه د دې دور فرعون نه موسی پیدا کا. یا خو بل راوله او یا هغه کیسه پیدا کا. خدایه د دې دور فرعون له موسی پیدا کا. او دلته رڼا ښکاره کېدی نه شي پې ډزې کېږي ځکه په ټول کلي کې وګرځه رڼا پیدا. دلته رڼا ښکاره کېدی نه شي پې ډزې کېږي ځکه په ټول کلي کې وګرځه رڼا پیدا کا. او د دهشتګرد او ترهګر په نوم مې د دهشتګر او ترهګر په نوم مې مه ځوروه. د دهشتګر او ترهګر په نوم مې مه ځوروه. صیبه په ما کې څه ګناه او څه خطا پیدا کا. دهشتګر او ترهګر په نوم مې مه ځوروه. صیبه په ما کې څه ګناه او څه خطا پیدا کا. او چې پښتانه او پښتنه خاوره مې ونازوي خدایه یو بل د باچا خان غوندې پښتانه او پښتنه خاوره مې ونازوي خدایه یو بل د باچا خان غوندې بابا پیدا کو. چې د شمر غوندې ظالم په احتساب راولي. چې د شمر غوندې ظالم په احتساب راولي په دې قاضي کې توان د دغسې قضا پیدا کړه. چې د شمر غوندې ظالم په احتساب راولي په دې قاضي کې توان د دغسې قضا پیدا کړه. د مقصد شعر دی چې راځي چې دې ګرانه ګرانۍ کې په ارزانه وشي. راهي چې دې ګرانه ګرانۍ کې په ارزانه وشي ته د پښتون د سر نه غیر بله سودا پیدا. او څه شعرونه دي چې چا چې په وینو کې رنګ کړي دي د بل لاسونه زر د چې وبوینې رنګ په وینو خپل لاسونه. چا چې په وینو کې رنګ کړي دي د بل لاسونه زر د چې وبوینې رنګ په وینو خپل لاسونه. او د دشمنیانو دور تللی دی ټوپک ورنه کوي
د دشمنانو دور تللی دی ټوپک ور نه کوي د قلمونو مناسب دي دغه ګل لاسونه د دشمنانو دور تللی چې ټوپک ور نه کوي د قلمونو مناسب دي دغه ګل لاسونه او خزان به څنګه د چمن په لور قدم ایښی و جلبل صاحب خزان به څنګه د چمن په لور قدم ایښی و ورباندې چیرته برېدې که د بلبل لاسونه خزان به څنګه د چمن په لور قدم ایښی و ورباندې چیرته برېدې که د بلبل لاسونه ما لیوني به د اغیارو نه ګیلې کولې جلبل صاحب ما لیوني به د اغیارو نه ګیلې کولې لالیا ستا پکې ښکاره شو مکمل لاسونه او راهي دا څه چې په دې خاوره کېږي ښه نه کېږي راهي دا څه چې په دې خاوره کېږي ښه نه کېږي اتل مړ کېږي او پرې کېږي د اتل لاسونه شکیلا سړی پرېږده ووایه شعرونه دي چې وایي هغه په غر غر چې اسمانو پښتانه مړه کېده هغه ګلی چې وه توپانو پښتانه مړه کېده هغه په غر غر چې اسمانو پښتانه مړه کېده هغه ګلی چې وه توپانو پښتانه مړه کېده هغه چې تېره شپه کږې وږې شېبې ورېدې هغه چې تېره شپه بارانو پښتانه مړه کېده چې تېره شپه کږې وږې شېبې ورېدې هغه چې تېره شپه بارانو پښتانه مړه کېده هر یو دیوال په وینو سور و پس منظر داسې و په وینو سور پښتونستان و پښتانه مړه کېده هر یو دیوال په وینو سور و پس منظر داسې و په وینو سور پښتونستان و پښتانه مړه کېده او د زمانې خلک له دې وجې خاموش پاتې وو د زمانې خلک له دې وجې خاموش پاتې وو د پښتنې خاورې تاوان و پښتانه مړه کېده او راهي په مخ چې مې اثر د مایوسۍ ښکارېدو زما په دې ټکي خفګان و پښتانه مړه کېده څو شعرونه دي چې ګمان په هر چا د سوالګر مه کوه او رښتیا خو دومره سپک نظر مه کوه ګمان په هر چا د سوالګر مه کوه رښتیا خو دومره سپک نظر مه کوه پګړۍ مې پرېږده د بابا نښه ده بې عزتي مې د څادر مه کوه پګړۍ مې پرېږده د بابا نښه ده بې عزتي مې د څادر مه کوه په خپل باور دې په باور کې خوښي په بې باوره کس باور مه که خپل باور دې په باور کې خوښي په بې باوره کس باور مه کوه جلبل صاحب ملا صاحب یار مې تر راتلو ویلي ملا صاحب یار مې تر راتلو ویلي روژې دې وشي خو اختر مه یو څو شعرونه دي چې د کور او کلي په یادونو یې ذکر وخوري مسافري دغسې ورو ورو مسافر وخوري او موجانې مه مې یادوه لا د درتلو نه یم لارو ته مه ګوره کتل به دې نظر وخوري او شعر دی چې د یار په مینه کې مې ډېر ډېر تاوانونه کړي دا یو څادر دی مړه دا دم پکې سم شکیلا سړی پرېږده چې ما چې د خپل ځانه سیوا د چا خاطر کړی دی ما چې د خپل ځانه سیوا د چا خاطر کړی دی په خدای هم هغه سړي ما ته سپک نظر کړی ما چې د خپل ځانه سیوا د چا خاطر کړی دی په خدای هم هغه سړي ما ته سپک نظر کړی دی مینه ښه نه ګڼي مین ته ښه نظر نه کوي په دې خبره مې د ټول کلي څه مینه ښه نه ګڼي مین ته ښه نظر نه کوي په دې خبره مې د ټول کلي څه شر کړی دی او دا شعر دې ما ته ډالۍ ځای دی چې د غریبۍ به راته نه وې ما نه نه هېرېږي د غریبۍ به راته نه وې ما نه نه هېرېږي ما په زړو جامو کې څو څو ځله اختر کړی د غریبۍ به راته نه وې ما نه نه هېرېږي ما په زړو جامو کې څو څو ځله اختر کړی دی او زړګیه صبر وظیفه که خاموشي اختیار کا چا حمایت د بې وطنه مسافر کړی شکیلا سړی پرېږده زړګیه صبر وظیفه که خاموشي اختیار کا چا حمایت د بې وطنه مسافر کړی دی او که رښتیا وایم نو ملګرو په دې نن دور کې داسې موړ نشته چې تپوس یې د نهر رښتیا وایم نو ملګرو په دې نن دور کې داسې موړ نشته چې تپوس یې د نهر کړی او زما راهي په شانې ډېر په نیمه لار پرېږدي د بې باوره یار په خوله چې چا باور